په ټولنیزو رسنو چې کله نه د ځینو شخصي تعلیمي ادارو هغه فرمانونه جاری شول کوم کې چې دی په خپلو زده کوونکو پښتو ژبه کې په خبرو بندیز لګولی دی، نو په رسنو تود بحث شروع شوی او د دې عمل غندنه روانه ده. قانون پوهان وایي دا د پاکستان د اساسي قانون خلاف عمل دی او دی د خیبر پختونخوا پرایویټ سکولز ریګولیټری اتارټی ته د دغه سکولونو خلاف نن درخواست جمع کو. وایي که د قانون سرغړونه کوونکي سکولونه د دغې عمل نه منع کړی شول نو ښه به وي. په داسې نه وي، د دې خبرې مطلب به دا چې د ریاست ژبې هم بدل دي، ریاست د خپل آئین نه هم منحرف دی او دلته د قانونو سره هغه سلوک نه کیږي کوم چې په آئین کې د هغې آئینی حقوق دي. دا اتارټی د دې خلکو خلاف اکشن وانغستو، رټ پټیشن زما بالکل تیار پروت دی. دا دغه آئین لاندې چې د کوم آئین لاندې زه د ریاست وګړی یم، دغه لاندې به زه بیا چې دی یوه هفته بعد راځم او دغه سکولونو خلاف به زه په رټ پټیشن کې ایډ کوم. څېړونکي وایي د شخصي تعلیمي ادارو دې عمل سره د ملګري ملتونو اداري یونیسکو تړونونو ته هم زیان رسېدلی دی، کومو کې چې په ریاستونو د ژبو پرمختګ فرض کړی شوی دی. چې د یونیسکو چې کوم قراردادونه دي، کومې معاهدې دي، دویم د پاکستان په خپل آئین کې دا اتلسم آئینی ترمیم لاندې دا اختیار ورکړل شوی دی چې د مورنو ژبو د پرمختګ دپاره به صوبایي حکومتونه د قومي ژبو سره، د قومي ژبې سره یا د انګریزۍ سره د څه قسم له بدنیتۍ نه یو اړخ ته چې دغه بدنیتۍ پکې نه وي د مورنو ژبو د ترقۍ دپاره کار کولی شي. دا د پاکستان د خپل آئین خبره ده. پوهان وایي تر ټولو غوره علم خپله مورنۍ ژبه کې ترلاسه کیږي، خو د بده مرغه پاکستان کې د میندو پلرونو سوچ دا دی چې د دوی بچی به هغه وخت صحیح عالم وي چې په انګریزۍ ژبه ښه پوهیږي. په دې پوه نه دي چې آیا چین کې انګریزي ویله کیږي، په روس کې انګریزي ویله کیږي، په ایران کې چې کوم دی انګریزي خلک وایي. دا ټول هغه خپل په خپلو ژبو کې خبرې کوي، په خپلو ژبو کې لیک کوي، په خپلو بیا دوی بله یو بهانه کوي. کله کله وایي چې انګلیسي چې کومه ده کنه هغه د نن سبا د ماډرن ټیکنالوجي ژبه ده، هغه د انفارمیشن ټیکنالوجي ژبه، د رسنیو ژبه ده، فلاني ژبه ده، دا ژبه ده. دا ټولې کیسې دروغ دي، دا بهانې دي. د شخصي تعلیمي ادارو د دریز اورېدو ډېرې حاسمې وکړې چې دوی ولې دغه ګام پورته کړی دی، خو په دې اړه دوی د څه وینا څخه ډډه کوله. ویل کیږي مورنۍ ژبو کې په خبرو نه یوازې دغلته په زده کوونکو بندیز دی، بلکې استادان هم خپلو مورنۍ ژبو کې خبرې نشي کولی. د همکار هاشم علي سره مدثر شاه، وایس آف امریکا، ډیوا، پېښور.